دی لومړی کال دوهم سمستر محصلینو ته د اناټومي مضمون یو لسم لیکچر وړاندې کوم. لکه څرنګه چې موږ په لسم لیکچر کې سکل شروع کړی او د سکل اسکلیټ هم شروع کړی و. جنرلی هډ موږ په دوه برخو ویشل شو، یو سکل و بل فیس و. سکل کې یا کوپړۍ کې اته هډوکي شامل دي، په فیس یا مخ کې چې کوم دي په دې اسکلیټ کې څوارلس هډوکي دي چې مجموعاً 22 بونس کېږي، یا دوه ویشت هډوکي مجموعاً کېږي. سکل موږ بیا په دوه برخو ویشل، یو چې کوم اوډ بون و بل چې کوم دی پیر بون دی. یعنی اوډ بون کې چې کوم دی څلور هډوکي دي، او په پیر کې جوړه کې دوه دي. نو دا دوه چې جوړه شي دی نه هم څلور جوړیږي، څلور څلور اته کېږي. د اوډ نمونه عبارت و له فرنټل نه اوکسیپیټل اتمایت بون او سپینایت، او پیرډ بون چې کوم هغه د پیریټل نه او د ټیمپورل بون څخه عبارت و. نن موږ یو بل بون نه بحث کوو چې اتمایت بون بلل کېږي. دا بون چې کوم دی، موږ مخکې ویل چې دا سکل چې کوم دی، ګورئ دا سکل دی، یعنی دا کوپړۍ ده. دا سکل یو ډوم یا وولټ شیپ یو ساختمان لري چې قوبه موږ ورته وایو، قوبه. او بل بیز دی، دا یې قاعده ده. دا خو په څه شي کې راځي؟ دا خو فیس کې راځي. دا خو موږ نه لولو، دا زموږ موضوع نه، زموږ موضوع دا سکل ده. دا وولټ برخه ده، او دا چې کوم دی بیز برخه ده یا قاعده برخه ده. پرنټل بون هم داسې لوستی و چې پرنټل دوه برخې لري، یو ورټیکل پارټ دی او بل هوریزنټل پارټ دی، چې دا هم د وولټ په جوړېدو کې رول لري، هم د بیز. مګر نن چې کوم اتمایت بون موږ وایو، دا یوازې د سکل د بیز په جوړېدو کې رول لري. څه شی جوړوي؟ ګوري، دا اتمایت بون دی چې ښکاري، دا بیز یعنی د قاعدې په جوړېدو کې رول لري. راځو د دې لوکیشن ته او د دې هډوکي موقعیت ته راځو چې کوم چرته موقعیت لري. دا بون چې کوم دی ایرېګولر بون دی، غیر منظم بون دی. مورفولوژي نه نظر هډوکي موږ په شپږ برخو تقسیم کړي وو. یو پکې ایرېګولر دی، لکه کوکسیا یا هیپ بون چې کوم هم ایرېګولر بون و. دا هم ایرېګولر بون دی، غیر منظم هډوکي دی. سکیل لایک ترازو ته ورته دی، لکه د ترازو په شان دی. ګورئ سمه ترازو ده، دا څه شی دی؟ لکه سکیل، ترازو ته ورته هډوکي دی، غیر منظم دی. او نیومیټک بون دی، د هم دی لکه فرنټل هډوکي څه شی و؟ نیومیټک بون و. دا هم څه شی دی؟ نیومیټک بون دی، ځکه نیومیټک بون دی په دې کې آیر یا هوا پکې څه شی موقعیت لري. لکه دا اتمایت آیر سیل دی، ګورئ دا اتمایت څه شی دی؟ آیر سیل دی. دا په دې کې څه شی موقعیت لري ګرانو محصلینو؟ په دې کې هوا موقعیت لري. د دې لوکیشن یا موقعیت وایو، دا د سکل د قاعدې په انټیریر پارټ کې، د سپینایت هډوکي په انټیریر کې، او د پرنټل بون د هوریزنټل پارټ نه لاندې موقعیت لري. ګورئ په کوم ځای کې موقعیت لري؟ د سکل د بیس په انټیریر کې، د سپینایت بون په انټیریر، او د پرنټل بون د هوریزنټل پارټ نه لاندې موقعیت لري. لکه په دې سلایډ کې تاسو ښه کتلی شئ، دا اتمایت بون دی. ګوره اتمایت بون چې کوم دی، دا سکل بیز دی کنه، دا ټول د سکل دی. خو د سکل د بیز دا کوم برخه ده؟ انټیریر برخه ده. د سکل د بیز په انټیریر کې، د سپینایت بون دی د دې په انټیریر کې، او د فرنټل دا کوم پارټ دی؟ هوریزنټل پارټ دی. د فرنټل د هوریزنټل پارټ نه لاندې څه شی لري؟ موقعیت لري. دا هډوکي هم لکه د نورو بون په شانتي او څه ساختمانونه لري، خو دا څلور برخې لري. یو برخه چې کوم دا کریبریفورم پلیټ دی، دغه کریبریفورم پلیټ دی. او دا کریبریفورم پلیټ لوکیشن به چرته موقعیت لري؟ دا به په اتمایت النج کې موقعیت لري، چې په تیر لسم نمبر لیکچر کې موږ لوستی و. اتمایت النج چرته دی؟ د پرنټل د هډوکي د هوریزنټل پارټس په ایکسټرنل سرفیس کې مډ لاین باندې یو نچ دی، هغې ته اتمایت النج دی. وای چې په دې اتمایت النج کې دغه کریبریفورم پلیټ، دغه سوري یا جال مانند ساختمان چې کوم دی، دا پکې موقعیت لري. نو یو برخه دا شو د اتمایت بون، کریبریفورم پلیټ شو. بل برخه څه شی دی؟ ورټیکل پارټ دی، یا پرپینډیکولر پارټ په ځینې کتابونو کې ورته وایي، یا ورټیکل پارټ. دلته هم ولیکلی دی، ګوري پرپینډیکولر پارټ یا ورټیکل. ورټیکل معنی داسې عمودي برخه، پرپینډیکولر پارټ هم ورته ویل کېږي. دا دوهمه برخه شوه،
یعنی یو کلیبری فورم پلیټ شو یو دوهم شی شو پرپینډیکولر دوا دریم برخه شی دا ټو لیبرنس دوه دانی یو ماس ته ورته شکل لري لیټرل طرفونو ته ماس د کتلات شانتي ساختمانونه دا ګوري د تا څه شوی لیبرنس وین کیږي دا یو لیبرنس دی او دا بل لیبرنس دی نو یو کلیبری فورم پلیټ شو یو برخه دویمه پرپینډیکولر او دوه برخه یا دوه کتلې چې کوم دی لیبرنس دی نو سلور برخونه تشکیل شوی دی لومړی راځو موږ د کلیبری فورم پلیټ نه بحث کوو چې دا څه شی دی بیا به د دې پرپینډیکولر پارت یا ورټیکل پارت نه بحث کوو چې دا څه شی دی او بیا به دا لیبرنس موږ وایو کلیبری فورم ان ورټیکل پلیټس په دې ځای کې موږ ګورو دا جال ته ورته ساختمان دا وایو او همدارنګه دا پرپینډیکولر پارت وایو د دې بون دا کلیبری فورم پلیټ چې کوم دی دا کوادرنګولر شیپ یا سلور زولیتا ورته شکل لري ګوري دا سه سلور زولیتا ورته شکل لري او زوله دوه زولې شوې دا بل زوله دا بل زوله دا سه سلور زولیتا ورته شکل لري په دې کې ډیر زیات سوري دي یا فورامینونه پکې موجود دي په دې کلیبری فورم پلیټ کې د دې سوريونه دا ګوري زیات فورامینونه پکې دي دې سوريونه د اولفیکټری نرو فایبر د کرانیل کیویټی ته څنګه کې داخلي کول دلته پوزه ده د پوزي میوکس ممبران کې همدارنګ د دې نشه شمن شاخلي د اولفیکټری نرو یا د دې نرو فایبر د دې نه منشاخلي همدغه فورامین لاره دا داس داخلي کې چرته داخليږي کرانیل کیویټی ته داخليږي چې دغه نرو مون ان شاء الله په دوهم کال دوهم سمستر کې په نرو سیستم کې په ګوره ډول باندې مطالعه کوو دا برخه چې کوم دا دوه سرفیسونه لري یعنی کلیبری فورم پلیټ دوه سرفیس لري یو سپیریر سرفیس او بل کوم سرفیس دی انفیریر سرفیس دی سپیریر سرفیس شو دا او د دې نه ښکته چې کوم دی هغه انفیریر سرفیس دی سپیریر سرفیس د یو راوتلي ساختمان په شان یو راوتلي ساختمان دی د په واسطه په دوه برخو باندې وشل شوی دا سپیریر سرفیس دی ورې په سپیریر سرفیس کې راوته ساختمان چې دته څه ویل کیږي کرستا ګالی ورته ویل کیږي ا دا کرستا ګالی خپل څه شه دی دا د پرپینډیکولر پارتس پورتنی برخه دا ورې دا پرپینډیکولر پارت دی چې د نه شوه داس داخلي بره راوته داسې نو د دې کرستا ګالی په واسطه د کلیبری فورم پلیټ د سپیریر سرفیس په څو برخو تقسیم شو په دوه یو رائټ طرف ته شو بل کم یو لیفت سایډ شو د دې کلیبری فورم پلیټس د انفیریر سرفیس چې کوم دی دا خو سپیریر سرفیس شو دا کوم سرفیس دی سپیریر ا د دې د لاندې انفیریر سرفیس چې کوم دی دا د رائټ او لیفت نزل کیویټی په څه شي کې رول لري په جوړېدو کې رول لري ګوره د چت د نزل کیویټی د چت په جوړېدو کې نزل کیویټی چت کې د کلیبری فورم پلیټ انفیریر سرفیس هم رول لري مګر یاد ساتئ د نزل کیویټی د چت په جوړېدو کې د فرنٹل د هډوکی د هوریزنټل پارت ایکسټرنل سرفیس هم په کیسه کې وی رول لري نو موږ په دې باندې پوښو چې د نزل کیویټی یا د پوزي د جوف چت چ کوم دی په دې کې تر اوسه پورې چې موږ وو هېدو دوه هډوکی برخه اخلي یو په کې اتمایت بون دی چې ادي هغه کلیبری فورم پلیټ دی او بل په کې فرنٹل بون د فرنٹل بون کومه برخه هوریزنټل برخه چې نور په کې کوم بون برخه اخلي هغه به موږ پر روانو لیکچرونو کې ان شاء الله وایو بل برخه چې کوم دا دویمه پرپینډیکولر پارت پرپینډیکولر پارت دا چې کوم دی د نزل سپټوم یا د پوزي د حجاب یا د پوزي د پردې په جوړېدو کې څه شي کې وی رول لري خدای سش سره یوځه د سپټل کارټریج ادومیر هډوکې نه نو مونږ کدا سی وای چې د پوزي د پردا یا نزل سپټوم د څه شي نه جوړ شوی دا د دریو برخو نه جوړ شوی دا پرپینډیکولر پارت یا ورټیکل پارت اف اتمایت یو برخه سپټل کارټریج دوه برخه وومیر بون درې برخه نو مېر بون شو سپټل کارټیلج شو او د اتمایت د پرپینډیکولر پارت دا د پوزي یا د نیزل سپټوم په جوړېدو کې څه شي کې رول لري نو په دې باندې موږ پوښو چې نیزل سپټوم یا د پوزي پردا د څه شي نه جوړ شوی دا چې په تنفسي سیستم کې با د پوزا په تفصیل سره ولوستل شي ولوستل شي او تاسو ته د اوس نه په ذهن کې دا یاد وساتئ چې نیزل سپټوم د کوم کوم برخو نه تشکیل شوی دا
د اتمای د هډوکي دوه نورې برخې چې کوم دي، هغه اتمای د لیبرین دي، یو دا کتله ده او یو دا ده، دې ته اتمای د لیبرین فین کېږي. دغه اتمای د لیبرین چې کوم دي ایریګولر غیر منظم دي، کیوبایډ شکل یا مکعبي شکل دي، مکعب ته ورته شکله بونی ماسس هډوکني کتلې دي. دا چرته موقعیت لري؟ دغه بونی ماس یا د اعتماد لیبرین چې کوم دی، د کریبریفورم پلیټ نه لاندې یا د کریبریفورم پلیټ دی، د دې د لیټرل مارجن نه لاندې د اوربیټل کیویټي او نیزل کیویټي ترمنځ موقعیت لري. یعنی د کریبریفورم پلیټ نه لاندې د نیزل کیویټي او د اوربیټل کیویټي ترمنځ موقعیت لري. دغه اتماد لیبرینس هر یو چکم د شپک سرفیس لري یا شپک سطح لري. د هغه نه یو چکم د سوپیریر سرفیس دی. سوپیریر سرفیس چکم د دایسس سره یو دکیږي. دا د فرنټل د هډوکی د اتماد نچ په انفیریر کې کوم چې د اس نال نه دی، د اس نال لکه داسې سیمی سرکولر نیمه حلقه شانتی، یا د اسنال ته ورته یو آرټیکولر سرفیس دی. د هغې سره څه شی کیږي؟ جوین کیږي. یعنی دا سوپیریر سرفیس دی. سوپیریر سرفیس د کریبریفور د اعتماد النچ په انفیریر کې کوم چې د اسنال ته ورته یو څه شی دی، آرټیکولر سرفیس دی، د هغې سره جوین کیږي. انفیریر سرفیس د کوم د دې چې کوم دی، انفیریر سرفیس یا کتنۍ وجه د دې چې کوم ده، هغه په انټیریر کې د مګزیلا هډوکي سره، انفیریر سرفیس په انټیریر کې مګزیلا هډوکي سره، او په پوسټیریر کې د پلاتین هډوکي له اوربیټل پروسس سره څه شی کیږي؟ یوځای کیږي. یعنی انفیریر سرفیس څو برخو سره، څو هډوکو سره یوځای شي؟ دوه سره. په انټیریر کې د مګزیلا هډوکي او پوسټیریر کې د پلاتینز هډوکی ل اوربیټل پروسس سره یوځای کیږي. چې دا مګزیلا او پلاتین کوم هډوکی دي او اوربیټل پروسس د دې کومه برخه ده، دا موږ په فیشل بونز کې یا د مخ په هډوکی کې په تفصیل سره وایو. انټیریر سرفیس یا مخ ته چې کوم سرفیس ته ده، انټیریر سرفیس د لکریمل هډوکی همدارنګه د مګزیلا د هډوکی فرنٹل پروسس سره، یعنی مگزیلاز فرنٹل پروسس د مگزیلا د هډوکی ل فرنٹل پروسس سره او همدارز ل لکریمل بون سره څه شي کیږي؟ یوځای کیږي. تاسو وګورئ د تشکل کې یو څه بون دلته ښکاري، دا مگزیلا بون دی، نیزل سرفیس اف مگزیلا دی، دا اتمایدل لیبرین دی، اتمایدل لیبرین بون دی، یا اتماد لیبرین دی، د اتماد هډوکی هغه لیبرین کتلې دي. د کومه برخه ده؟ پرپینډیکولر پلیټ او پلاتین هډوکی دی. پلاتین د هډوکی پرپینډیکولر پارت دی. دا به موږ انشاءالله په فیشل بونز کې موږ څه شي کوو، د دې نه بحث کوو. راځو پوسټیریر سرفیس ته. دریم دغه چې کوم دی، پوسټیریر یا خلفي وجهه د دې چې کومه ده، پوسټیریر سرفیس د سپینای د هډوکی د باډي له انټیریر سرفیس سره څه شي کیږي؟ یوځای کیږي. تاسو ګورئ په دې سلایډ کې، تاسو کتلی شئ دا کم بون دی، د سپینایډ بون دی. دا د سپینایډ بون کوم، دا سپینایډ بون څه شی دی؟ باډي ده، باډي انټیریر سرفیس دی. دا پوسټیریر بارډر د څه شي دی؟ اتمایډ لیبرین دی. یعنی د اتمایډ د لیبرین پوسټیریر سرفیس د سپینایډ د انټیریر سرفیس سره څه شي کیږي؟ جوین کیږي. د دې لیټرل سرفیس چې کوم دی، هغه د اوربیټل کیویټي میډیل وال جوړوي. ګورئ د اتمایډ لیبرین لیټرل سرفیس د اوربیټل کیویټي کوم وال جوړوي یا کوم جدار جوړوي؟ میډیل وال جوړوي. او میډیل سرفیس چې کوم دی، د نیزل کیویټي لیټرل وال جوړوي. او په امدې کې د هډوکنۍ برخه کې یا د بونی ماس کې یو څه ایریګولر یا غیر منظم بارزي یا پروسس شته دی، چې هغې ته ویل کیږي سوپیریر نیزل کنکا، او بل ته ویل کیږي میډل نیزل کنکا. په دې شکل کې تاسو ګورئ دا د لیبرین یا د اتماد لیبرین میډیل سرفیس دی، او میډیل سرفیس د نیزل یا د پوزې چې کوم دی لیټرل وال جوړوي.
یا میډل سرفیس کوم دی د پوزې د نیزل کیویټی کوم وال جوړوي لیټرل وال جوړوي او پدې کې ګوري یو ایریګولر غیر منظمې بونی ماس پکشته دی چې دا سوپیریر نیزل کنکا ده او دا میډل نیزل کنکا ده دا انفیریر هم څه ده خو انفیریر نیزل کنکا بیا جدا یو خپل بون دی ځان ته لوسل کېږي دا بون دی مګر دا دواړه چې کوم دی دا د اتمای د هډوکي په دې دغه پورې تړلې دي اتمای د هډوکي لیبرنت پورې تړلې دي تاسو دا ډیر ضرور یاد کړئ چې دغه کنکاګانې څه شی دي ځکه د دې اهمیت بیا په ریسپایریټری سیستم چې کله نوز ویلو پای کې ډیر اهمیت لري یعنی تاسو باید په دې باندې پوه شئ چې سوپیریر نیزل کنکا او میډل نیزل کنکا په کوم بون پورې مربوط دي دا اتمایت بون دی اتمایت بون کوم برخې پورې لیبرنت ا د لیبرنت کوم سرفیس پورې میډیل سرفیس پورې ځکه میډیل سرفیس د دې څه شی جوړوي لیټرل وال جوړوي او لیټرل سرفیس د اوربیټل کیویټی څه شی جوړوي میډیل وال جوړوي